بسم الله الرحمن الرحیم لکه تاسو خبري استه رښتیا هم مهاجرونو ته ډیر لوی تکلیف ده ځکه غوي په پاکستان لوري په یو تراپا پرې کړاباندی په ډیر لند وخت غوي ته دی وتل او امر سوی دی را وتل هغه طرز او طریقې هم ډیره پېچلې او له تکلیفونو له سپکاوی ډکه ده موږ ډیر کوشش کوله ډیر وخت راسي په پاکستان سره خبر وبوختيو هتا د اوسه ځینته تلل مالتم د دې بهراني او چارو له وزیر سره د دې تفصيلي خبر په دیاله وکړی بیا د دوی هيئات سویل تر هغه له پیغي کې نظامي خلګ هم او ملکی هم او خاص استاد هم له غو سره خبري وکړی په مقابل کې د سفارت سره د موک سفیر صاحب شووري د کورونی چارو له وزیر سره په اسلام اباد کې ویلل خود دې ټولو حڅو پایله دا با با و چې تو خلაფايساله کړو یو طرفه پیسې لوه او په دې رد وخت کې کړو ځکه اوسې د خلخ په لورو تر راضی خلکو ته مجبور دي حساب عادی وکړي او د افغانستان ژمای ته استعمال میږي چې عادی هم مشکل ده نو په دې شاره مو سم کې دا سی او پرې کړو وسو او دا سی عمل و وسو خوځوانانه <اید سابانانتیو> دغه په پښتنه امدا ده چې د پدیپلوماټیک ډګر کې فکر کوي ستاسو حالې ځلې کافی وي ځکه موږ په یو پروګرام کې د پا پاکستان دیو پخانی ډیپلوماټ سره دا خبره وکړه او د نظر دا و چې د موضوع ډیر لوی ده او لوی کړکیچ دی د افغانستان لپاره باید په خپل د بهرنیو چارو وزیر اسلام آباد ته ورغله وي او یاد وزیرانو په کچه ستاسو یو پلاوی ورغله وي او هغه ته موقنات ورکوړي ولې دا کارونه شو یاندې کزو کا اسلام آباد وروتلای هم خوده بهرونی چارو وزیر سره به ملي د لاوی غسر می بو چنت همالیا کې ولیدل تفصیلی مجلس ورسرو کو بیا دیغه عدالت راغلی او بلدوې سره مرزحدی کمیټې لرو هغو بار بار خبرې کړي دي مو سفارتونه فعال دي دواله هوا دو کې غو په ست باندې خبري وسوي خودي دا پریکړه یو طرفه پریکړه ده او په ډیر شدت سره عمل کوي نوور خبرو نتیجه ور نه کړی نوور کوله یادوي د چا خبرو ته غوګنه نه دی ولاته که تاسو متوجسي خپل د پاکستان سیاسيون خپل د پاکستان ولست د پاکستان علما وګي هم ورته وایي صدا کار مناسب نه دی وګاونډي سره لیو هم سای سره څه دی غو خبرو ته هم غوګنه نه دی نو معلومه داد سي د مو خبره ته هم غږنه د یو دینونو والو بله استاذانو خبره ته هم غږنه د یو خيزه کتا سپوږیږي د مهاجرونو موضوع له وخت په پاکستان کې فیصله سوی خبره وایي افغانستان او د پاکستان او د ملل متحد تر مابین صدا کډوال و څوک په زوره نه باسي و دې سیستمونه کتل هو سپختنام دا د چې ولې دا سکیږي دا تیر څلويخ تو کلونو کې افغان کډوال پاکستان کې و ل دوی سره دا ډول چلند نه وشوي او ځانګړي ته ما شمان او خزو ته درناوي کاو خو ولې اوس دا سکیږي تاسو په حکومت کې موږ هم خپل هم دې ته حیران و دا خبره ما خپل د دې د تیر صدر اعظم عمران خان صاحب سره د دې د پوزله مسرانه سره دې ملکي حکومت له مسولینو سره आमदारنګ دي د وسنۍ چاړو سره کړی سټس په د چکلې امارت په افغانستان کې حاکم سو او په توحات راغلو او په افغانستان کې امنم راغی په خو بده تحصیل هواد نه خلک تختول کې د الله او بیا غزوره او کېدل هغه امنیتم ټینګسو تاسو ته لار هم درکړم مرکزی آسیا ته او ترانزټ سلسله هم خپل قوت کې شروع سوخته سي فلاره کې سخته شروع کړ په تورخم کې په بولد کې همدارنګ تاسو به جریان کې تاسو خوسباندی بمبار او کوته په جریان کې تاسو په نړۍواله سطح په سمويزه سطح من پیتبلغات شروع سو دا سې دې ویلې دا سې کې په کراچی کې د موګد تجارتونو معلومه بار بار و ودار ول ډیر ذات ماليزيانو نه واړول او دا د سې سې دې سموک فکر کو سې د پاکستان په ګټه هم نه دی ځکه افغانستان په پاکستان کې اوس یو غیالته کار کوي ځوان کوي په خپل لاس یې ګټي پاکستان ته هم خیر رسيږي خو بیا هم دې دا سې پریکړه کړې ده یا دې نو تاسو خپل څه فکر کوي وزیر صاحب تاسو وانګیر نه څه ولې دا سې کوي اتمن څه خبره به وی راتوي کوي ولله علم زه خو خپل په دې فکر يم چې د افغانانو تاریخ کو وخت تل <سؤال> سي يا خو د دموګ د امارت د دموګ ملګرو دموګ مشرانو حتی په ګونتنامو کې لاندې چا پرمایشتو تګارټ کې نه خو د له زندانو کې د چا فشار قبول نکو ته <سؤال> سخت بمبار او یو لوی فشار لاندې د چا خبرې ته غاړه کې نه خو د چا غړي خپل اصول خلاف یې بلل نو دې ته مو مشوره د دې فشار لري باید اخ اه ټول اهداف او تزان ورنرسې موږ سره گاونډيان یو لوبل سره باید په چلن ولرو یو لوبل سره تجارت ولرو همسایه ګلوی وصول سره مرعاحت کو دا چې واستې د 10 نور څه اغرازي پدې کې مختلف تفسیري کېږي او هرڅوک پې حیران دي چې ولې د دا سیاحت دامات کې سند په پاکستان پو ګټ د افغانستان خا دا تفسیري خبره چې تاسو وکړه تاسو فکر کوم نه غواړئ چې وایم زه بدرته وایم او یو یو دلیل دا خې البته دا تفسیرو په لړ کې چې وایي چې پاکستانی طالبان او ملاتړ کوي د ټي ټي پی بل خبره دا, دا چې وایي د دی ډیورند د کرخه پر رسميت پیژندل در نه غواړي څه پ کې وایست بکوړه ټي ټي د نن ورځې خبر انه ده د موټر پوتوحاتو مخ کې دوی خپل اعلانات کول سي په پاکستان کې څلور اتیا زره کسان و ځل سي دپتی رول شلو کلو کی هغه وخت هم دا حمله وی دا جنجالونه وو دا اتیا زره مودي د خپل یادوي بیسیکلی موږ راغلی موږ دا فیصله کړل چې مخاره به چا په ضد نه نه کارول کیږي هغه فیصله باندې ولاړ یو هغه هم عملي کوي د مول خاورو نه چا ده استفاده نه د پا کړه دا سری پاکستان خپل کورونی مشکلاتي په پاکستان کې 350 1500 کیلومتر دینینی عملیات سره کیږي په مختلفو سیمو کې دا د خپل کورونی موضوع د خمبر کوي پوجل لري غیر د استخبارات لري باید خپل مخاوني ونیسي و... یعنی دا په پوری ځال نه لري 500 دیورن موجود دا ویډیو همدغه موجود دا د ډیر درنې خبري دی د ولسونو د ټولو رای په کې خپل خپل کار دی دا یو حکومت خپل سر نه دا پیسې لیکولای سي نه دا منلای سي زوایم سي تي دا ترسل کال زیات دا منسيو دوام کړي دا او اوس دی په دغه وخت کې داسې فشار اچوي ترڅو سي یو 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 یو, یو, یو. ملتونه د اوس پیسو له ون کی حکومتونه د دولت رنی پیسو نيڅه حواله خو ځین بیا فکر کوي چې په خپل د امدی ته لار اواروي دا اوس مثلا دوی ویلي دي چې بي ويزه بي پاسپورت هیڅوک نشیتلای ها خلک چې د دغه کرخه په دواره خو او کی وسیږي کورونه د چا حل تدې د عدالت دي یو رورال تدې یو دلت دي خو کچیر ته د ويزه سيستم دوی عملي کوي چې د و سختي عملي کوي کچیر ته د پاسپورت سيستم علي ماملي کوي فکر نه کوي چې اوټومات هم د امدی ته لار خلاصي کېږي پراسمتو پیژندل شي ګور دا سلسله لډیر په خوانه دا روانه د سډیر یو څوک په پاکستان ته ټول پا پا پاکستان مو پا بیا پا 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 نور نړي ته ټول په غریبي او په مزدوريو په تجارت سي يا په نور زون تیرولو لپاره دغه د پاسپورت دی ویزه سلسله خود څنګه نه نه داخله لډیر او لس زونه دا سلسله روانه ده البته اوس زیاته کړی ده او په مجموع کې دغه وسنې وزې سره منسسو دی چې مختلفه بهاني کوي مثال <مسلنى> یو موضوع د امنیت کي په دې سال کې صالح کال افغانانو altitude د امن وخت یې کړی ده هیڅ تکلیف او اذیت پاکستان ولسته یا د سیمې خلکو ته یا د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان خلکو ته نه درسه ویل نو اوس کده سيو خبره کې دا هم یو یو لکه یو بهانې بلل کیږي او پاتې سودا غزين موضوعات کوم كومن... کومې خبرې نه دي د په خوانه روانې دي خدای سواز شدت کوي را اوس نه دا وخت نه دا مناسب و د پاکستاني اقتصاد هم ډیر ضعیفه ده او ډیر مشکلات لري زه فکر کوم افغانستان سره د افغانستان لري مرکزی سیاسي سره د دې تجارت او ډیر خزمی نه مساییده او موږ بیا هم هیل لروسي د چارواکي د دې سیاسي مشوره د دې ولسونه د دې علما هغه په پا دې پالیسی باندې او نظر ثانيو کی او بیا په دمره یو بد حالت باندې په دمره یو سختي سره مهاجر بیچارهګان ماشومان سپنګيري او د دې یک کی دا پر له کوو انسانان تاسې په یاد وسې کله به هم ملت متحد د مهاجرنو د انتقال سلسله شروع کوله نو په سرلیک به اغاث کړه ځکه هغه په وخت او موسم ب خو یو چا په خیمه کې مختیرا ولا سایت روانو لاندې به مختیرا ولا سایت څو ذاته خونه وکړه او ټو اسراي او حویلي جوړه کړي ولې اوس وخت تیر نامناسب وخته او یو په یو باندې ډېره زیات او بیا سې الته کوم یا لانو نه کړي اغه اعلانونه خلاف بهادي پولیس د افغانانو سره چلندې خو په کوم دی خبرې ته خبرت راسته نه کو دا کډوالو موضوع یو لوی کړکېچ دی د اساس لپاره او اساس هم ستاسو سنځښت او دای و بلستونځ په بار شول خو د پاکستان سره د اړیکو په اړه خوسند د ډیپلوماټیکو په اړه خلکو سره ډيري پختني دي اغه دا چې تاسو یو ډول مخشوشتيار امځ تکړي د مثلا په پیښور کې اساسو د سفارت کنسلوای چې په نړی کې د پاکستان په سرخه واد نشته ستای نه کوي او سد راز هم بیا تخته ګلاتریکوي وايي چې ټول نړیوال اصول مات کړی دی او د دفاع وزارت مو بیا نن د کورنۍ او چار وزارت د سخت او عاقیب خبرداري ورکوې فکر نه کوي چې د ګردنداره مو د پاکستان سره داسې مشخصه واځي او سرګنده نه ده ګوره دیموګ د دی مشرانو کڼلارې واځه ده مشخصه ده دیموګ مرکزی پالیسی دیموګ کڼلارې هغه داسې دیموګ محترم رئیس الوزرا صاحب بیان کړا ټول په دې ماغه پیریوي کوو دا کې یو بل کشر چیرته خبره کړی له کټاسی اشاره ورته وکړه کونسل صاحب ته هغه نو دیغه شخصي نظر بللای شو نو هغه د ډیپلوماټ دي استا هغه دا... تاسو استا زولیکې په هغه واد کې وکړه وک ډیپلوماټ ده هم خو انسان د خطا کیږي به با. البته د مو پالیسې دغه د سي مشورانو بیان کړه د مو مرکزی وین دویا نو بیان کړه د پام د غ باندې روان او بیا هم کوشش کوو چې له پاکستان سره مړي کی ډيري خرابي نسی او دغه همسایگان په ډول د ګوندانو په ډول دي ته هم دغه مشور او کوله دیموګراسي الوزرا صاحب سي هم په خپلو خبرې کې وضاحت ورکوه دموګ دغه پاليسي ده نور مثلا د ستاسو د کابینه وزیران ورزي پاکستان ته altitude د دې کچې خلکو سره ګوري فکرنه کوي چې دا په خپل استاسو حکومت د ځان قدر په خپل کموي کور د مس هر وزیر ته د حالت خپل سال سره هم کتلی دي او د اصول د سيملک ته ورسي هغه اصلي هدف سيتا او وی هغه تر لاسه کې der alter څوک خبريال سره هم نی له سوینګیر سره هم نی دی او دیو مکتب او په هانتو نو استاد سره هم نی دا په افغانستان څوک راځي مأم د سې موږ سونيته زم مأم د سې وله د سې نه د په خسوې سې موږ کون چارواکې د تللې یوالته د خپل سیاس سره نه کېتله مطلب مې دا چې کله کله د د لیدنو کچه فرق کوي نه د دوی یو کس راشي د دوی مثلا سفیر راځي تاسو ور سره ګوري او استاد وزیر ورزي حالت د وزارت په کچه څوک نه ور سره ګوري هدف مې دا و چې یو ډول تاسو غره ارزه نه در کوي دیپلوماټیک او اړیکو ته دا خو به له خبره د خدایم شي زه نه منم چې د مو وزیر د خپل یو validTypeږي وزیرني وسره لدی ما درته ولس خپل وزیر خپل سال سره لدی بیا به نور سره من دی ل البته یو شی چې تاسو کو جوړی هم چې تاسو په تیرو 58 کلونو کې په افغانستان کې جنگ او هغه جهادي تنظیمنم حالته میشتو ځین نور جهاتونه مهالته و نو لږ وخت د سيو تعامل راغله د سرختیا هم ځیني چارواکي دغه طرف بوکل کل بو چاته په ټوت نظر کتلی خوغه په غوی پورې اړه لري ولې دمو پالیسی دمو اصول غدر نخته غا احترام ده اغه متقابل اړیکو ته درنستر کتل دي او د خپل ملت غولیا مسالح په نظر کې نیول دي دغه پرانا کې دپلوماتي کاری کې پهلن دی یو بل موضوع چې د هم دې سره تداوله لري په دې ورستیو کې پر رسنۍ کې راپورته شوې دا د دې ویل کېږي چې استاسو د کابینه غړي هتا د پاکستان شناختی کارت لري د دریو کسانو د دریو وزیرانو نمونه یاد دي یو کس په ورستیو کې د شناختی کارت اخستې ده فکر نه کوي چې دا هم ستاسو د حکومت کمزورتیا ده دا خبرونه خانم د تروسا ور دي لیدلې دي نو ملي دي دي او نه په شابه مند شخص سي وګړي د سپوي او یو دا د اصلي سوشل میډیا کې پروپاګاندا څخه چارچاپې کوي دا به له خبره دا ولې د موږ الحمدلله څومره کابینه دا څومره ملګرین جاږي افغانستان د تیرو 2015 له خلکو د جهاد مشهور سیری دي کورونه د لیدي اولادونه د لیدي جایدادونه د لیدي هرڅو کې پیژنې یو همداست د څوک نسته کی یو همداست څوک نسته کی چې هغه دی په اصطلاح دوه طبيعته وبلس خو آتا په تاسو داتورن دی متقی صاحب چې په پاکستان کې مخاربارونه دی الته مخ پهلوان دی لا تر اوسه پوري څوک مشتاله او یاقوب مجاهد خو ویلی چې اشتمنې مراولې کوي تاسو څه کوي په دې برخه کې دمال الحمدلله ټول خاندان یو پرده هم په پاکستان کې نسته ټول په افغانستان کې او بیا په افغانستان کې په کابل کې او یو او د جایدات په رابطه باندې سکوم خبرې کیږي کچاده دی د وارس صبح تم پیش کو نو بیا زم ملامت یما ځکه چې موږ سی وخت په جهاد کې تیر کړای دا وخت خو هم په مرزښت او وس په هم د خدمت کې وخت یما او ټول کورنيم د ليره سره ده نو دغه څه خبرې کیږي ماده ټول دا فقره تورنه دي څنګه مخالفي نه یو په بل لګي ین ستاسو په ګډون د وزیرانو هیڅ یو کورنۍ مو پاکستان کې نشته باور دی وسه چې په هیڅ حال وس علم نلار موږ کورنۍ دیالته نو د خبري بیا کومه کېږي چې وایي چې د پلاني کورنۍ الته نو خبري چې پیدا کیږي اتمن یو سبب وي ګور خبري خو ډیر بد به تورن په خلکو بستل کېږي د خوست پروپاګاندا د ورده د سوشل میډیا د ورده پابندي نشته پچا باندې پچا اصول ته څو غاړه نه ګدي رکم رکم تورونه په خلکو ستړل کیږي خو الحمدللہ ثبوت چانه ډول اندی کړي مستند شي چانه ډول اندی کړي او دلته موږ ټول خلک ویني موږ خو سپو دخته کې او په سارا او په غرو کې نه یی پرته هار کې او په لکا او خلکو سلام راشه درس دا غو ټول ویني چې موږ دلته ځوان لر او کورنۍ هم د لیدې په مدرسو کې په مکتبو کې او په دفترو کې په بازارو کې په ټولو ځایو کې دل کېږي ها <خا> دا, دا کډوال موضوع باندې کله نور هم تام شو زکه دای یو لوی او ستونزمنه موضوع د حسن ستاس لپاره تاسو هسه هم خپل مشکلات لري او دای یو لوی مشکل د زکه چې هر اورت زړګونه افغان کډوال راستنیږي د تورخم لاري د چمن د لاري نه او دا په څو کټګوريو کې اصلن یو غو څوک چې حالت ډیر وخت رکړي د کاروبارونه لري دا څو کساندې چې سلوي کال ته ترکړي افغانستانی به خېلی دل نه د عمل ته پیدا شوي دا غوسره به کوې د روزګار د پاره د کاروبار د استوګنې د تعلیم پدې برخې به څه کوي ګوره د دې مهاجرنو مبارکي یو خبره یو حقیقت به ټول متوجو شو چې د افغانستان څخه لیدل دي مختلفو لسواليو کلیو ولایتو نتلل دي الحمدلله ټول دلې خپل مين لري ځکه لري جیدادونه لري البته دا یو شي سي ويدي سي څوک دي لري د نړۍ وروخر کړای دی نو دلته مزکستا خو کور نه د ورباند جوړي په خای وړوکي کور لارو وس ډیر سي ويدي ناغه به یو څه زاتو بغاړي وسم دا خلک سي رازي خپل وسيموتزي او خپل وسيمو کې اباديږي څو خپل زراعت به تر تازه کوي او په غ باندې به گزاره کوي او دا خلک سي ته هجرت کوي او الحمدلله اکثر ډیرخه کسبونه زده کوي او تجارت سره بلت سو دنیا ویلدل آی او بل خبره, خبره د توجو وړ د اعداد سی ډیر زیات بلکې فلوکنو کورنۍ په پاکستان کې د سوه صدلې د سوه غوي کاروبار په نورو دنیا کې مثلا په عربو هیوادو کې په اماراتو کې په سعودي کې په کویر کې یا په غربي نړۍ کې غوي له هغه هیوادو نه خپل کورو ته پیسې را لګلې او حالت گزاره وکول نو در خلک بیا افغانستان ته راضي بیاي اهمه کاروبارونه سپنور دنیا کیستا هغه بوي نو ډیر داس خلک کمشه د خبرې سید مثلا په عربي هوادونو کې یا په پاکستان کې حتی عدالت پاره پاک ډیر افغان کډوال دي چې هغه د خپل هوا سره مرسته کوي پیسې لګي کاروبارونه الته جوړوي خو د سخلک شته چې په افغانستان کې هیڅ نه لري bale da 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 واقع ته د یقیني دی ته به حکومت توجه کوي دی ته به ولوس او اجتماع هوادوال ور سره همکاري کوي پګړ دبلاستوي کوي چې په دې خبر خکینو هغه څه به کوی چې الله تعالی موږ فيه مکلف کړي او سمه دموږ وسوي او دویم ډله هغه خلک دي چې د ځان امنیت د غوښتل کبلتلی دي ستاسو د حکومت پر اتب سره دوی ولاړل او د هغوی کچیر ته برته درځي د غوی امنیت غوښ نه دي هغه ته ځکه غوښ نه سې ستاسو د لې پاته دی دی پوز سیمن سبان پاته دی د دی دې حکومت پنځله کښاو خامو مامورین څو ټول د مو سرکار کې هغه پاتې دي د غتی ريجن سره له خارانو سره ټیکداران پاتې دي اوس په پیاستو ماسو مو ګټه دی یو منې تیپیخي خبر نه دا ورېدل دغه اوازی یا دغه شکایت حق څوک لري چې بهانه غواړي چې خارج تزان ورسي اروپا تزان په دغه خبر ورسي افغانستان کې د هیڅ اثر ته خطر نهسته مال ته خطر نهسته دلته و اصولستا الحمدلله نظام حکیمدا خچیرته واخ یوځيب موږ اوردلی وای تاسې اوردلی وای نوخذین په پیخی وی مو تکي سه په خې وی دا په مزارکه مثلا بلورزی و پیخه وشوله اې څه معلومه نشوله چې دا څوک دی ولی وشل څنګه کیسه خبره دغه چې په دغه حالاتو کې چې فرضن د چا د چا خبره قضیه یا دوسیا مطالعه نشي او څوک وشل کېږي نو هر بانه ورته جوړی دی شي او درېمه هغه کټګوري دې په دې اړه هم غواړم راتوي چې دنجونو د تعلیم لپاره حالت تلې دي کته چې دنجونو خوندې خلاص نکوي دوی به مجبور شي چې ایران تلارشي یا نور هوادو نو ته فکر نه کوي چې د هغو سره د غلنجا چې د دوی او په ځای لنجا د حل په برخه کې مرسته وشي ګوره ک چې ته د جنو واقعاتو د جنو حوادثو خبرې ایا دغه خلک چې د جناتلي او امریکا کې یو کس و نه و چلس په د یو خمو ب توصیخه خبر سوی کوي چې دا سینوره مجلسوي د خو حوادث تي څوک په شخصي دکومې نه لري چاته به نوې خبره ورکو خسبې د فوټو له دنیا کې حدیثي راوستکیږي البته د نظام په ستاباني په دې فکر چې تاسو په پاني رژیم کې کار کړی دا خلک ټول د عمومي عاطي پرانا کی آزاد ژوند لري نو دا د امنیت موضوع سده یادوي دا واقع بیا احساسه موجود ده او د خلکو ته هیڅ ستونزه نشته او کچیر ته فرض نه یو څوک د دله لپاره تلې چې حالتې لور مکتب ته زی او افغانستان کدا امکان نشته اوس در زیل مجبوریت دا فکر نه کوي چې د دوی حق نور هم تلف کیږي دلته هم لور مکتب ته نشته لایو مجبور دي چې بیا ایران ته وتختی دلته خو الحمدلله د تعلیم شوبې په مختلفو برخو کې ټول هیوا ست اخلاص دي کډ چا ولادونه لورانی وړی وی تشبګه مسم په پوری خو مکتبونه ویلایسی همدارنګ په ديني مدارسو کې چې په یو کې وساستره علوم همسته تر انتها په درس کولایسی دغه یو برخه سي اوس په الحال ولاړه ده د دوی برخه ته به طبن صبر وکيږي تر سعودي ته حل راوځي نو څومره صبر دا د وکاله ختیر شو فکر نه کوي چې دا اوس خا موقې په لاس درغلي ده د دغه ورونو چې جنو د تعلیم لپاره بهر تلی او پردی وطن ته وس خپل وطن ته درځي دا خا موقې نه ده چې دوی ته د جنو خوانزي پرانستل شي دا د سي او موزود سي دي علي تحصیلات او دي تعلیم او تربیه او نور اړوند ادارې په غوور باندې کوي او دغه ضرورتونه یا دغه تشوشونه هغی هم اوری او سیډی به نو کوشش بده کو کی چې ودا سه حل راوځي چې هغه د جنبی аваارز ونه لید د نری سره د اډی کوپاډ غواړم چې یو سراته وایاسته اډی که خو متا بند نری سره نشته تقریبا په نشتی حساب دی خو اوس کچیر ته د کډوال درزی تاسو په خپل ځان دته تیار وای چې د دوی پالنه وکي زکه د خوري امکانات غواړي او دغه کډکیچ په دربانډه څومره باروي ته نه صاحب یو خوده خبره کوه موږ تاسو شخصي نظر دسته موږ نړي سر اړې کې نست دا اوس د موږ سپارټون په ایران، ازبکستان، تركمنستان، پاکستان، چین، قرغیزستان، قزاقستان، روسیا، آذربایجان، ترکیا، قطر او انډونیزیا، ماليزیا په دې ټولو هوادو کې فعال دي سعودي عربستان کې او حتی په دېرو هوادو کې نور سي موږ سره خې اړې کې لري او لکه اسپانیا سو پورپاکی الانسو هم د چک جمهوریت سعودي خواته بلغاریاس و د ټول نو مرک سره همکاري لري او ټول سره را شادرلرو بیا ډیرو ذاتو هوادو سفارتونه د له خلاصتي نو د هندستان په شمول ډیرو هوادو د جاپان د نور هیوادو استاد زیاتره وخت لیوی د دې سیمه هیوادونو سیمیات په دوغو ټولو سفارتونو اخلاص سیرشه درشلرو تجارت لرو غوی دمو پاسپورت یو زمانی مودې غوی منو نو اړي کې خدا سي نه دي سي لکتا ستعبير ورچو نو خو دا اړي کو خو ګور اړي کو متقې صاحب زما هدف دا و چې په دغه اړي کو کې دا هم راضي چې څوک لچانم رسته غواړي کومک ورسره وکړي دا نړیوال ټولو اندغه سي ډیپلوماټیک اړي کې یعنی هدف دا دی چې هیواد پر رسمیت پیژندل شوی وي دا نور نه هیوادونو ورسره رسته کوي تاسو په دغه حالت کله نه یست دمرست په څنګه کوي د دې خلکو سره د خپل کډوالو سره د تیر کال څخه په ټیکا کې زلزلہ و سو دي نړۍوالو مرستې را لیدل د ساکل څخه هرات کې زلزلہ و سو د گاونډي هوا دو د لری هوا دو د عربو هوا دو مرستې را ورسېدل په همدغه ماجنون په برخه کې د سورز د نمو سره پاتون سره ناس ته ولاړ دي چوک شمیره لګي چوک زایمو و دره لګي خو بیا هم د دسیو غټ سیلاب دسی بیا به ډیر بوج او ډیر ډیر بار دي نظام او دي حکومت کووي مو به کوشش کوي چې بدغه ته هغه حالات راو باسول کسانس د مسيران وي د استخپل خله ګولب ور سره نمایکو خپل امکانات په کار اچو نور الحمدلله افغانان بلاص وبکو ندي به تجربه او بیکاره ندي هغوی به هم کوشش کوي او خود بوخود به روزگار پیدا کیدمو کوشش لاده ستنی د دس پروژې شروع کو چې په وګ کې د روزا او خلکو ته روزگار پیدا سي د کم داوس تاسو وینئ د هوا په 1350 زیات یوازې په سړکونو باندې کار شروع ده د موفزر ها او خلک یوازې په زغالسن کې مصرف کړی دی هم د سپنور پروژې کې کوشش تا کوسي د خارې پروکټو پروژو کې هندسي کارخانه تر په خواځایت سوي د کوشش هم دادسي سہولت برابر سي او د صنعت په برخه کې حیوادوال مصرف سي د ټول حقي اقدامات چې په تدریج سره به د هواد راپورته کیږي خو اوس متقسې بوسخ وسخو حالت ډیر سخت, دیر سخت دیر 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 دی په تاسو باندې ګوري ژمای دی په دې تر مخک هر ورزرګونه کسان درته رازيد اوس دوله کښه او کسان راغلي دي او تاسو د حکومت وینا د چدان نه 5000 کسانو ته خوراکي مواد تیار کړي دي تر څمره وخت پورې دا مواد او د پاکستان سرت پاړی کو کې بیا هم اورستي پختنه باندې چې تاسو مشران همشه دا وایي چې ډیر ناروا کوي پاکستان د نړیوالو نورمونو خلاف دا کار کوي د دفاع وزارت اختر ورکي د کورونې او چارو وزارت اختر ورکي په دې اړه ته وای او فکر کوي چې د پاکستان سرستاسي پتګلارې بدلون را روان دي او کوي کوم بدلون؟ تب کومه هارس د مهاجرونو د اكمال او د خوراک او چې حق <applause> خبره ده د خطروسه پوری خبرونه د البته د هغه د هغه حالت مېشته ده حقوقي د کاروبار او د کورونو د جوړولو دا واقعنه ډیر ترن بار ده الله تعالی دې په هغه کې هم ګډي ټول توفیق راکړي پد سول پاکستان سره دیمو اړي کی د موږ له طرف نه دي خرابې شوی موږ په خپل اصول ولاړو موږ له دې سره د ښکاونډې ټوټه په اصول مرعات کړې دي له دې سره ترانزټ اصول مرعات کړې دي له دې سره حرا شادر شاته کړې ده نو دا اوس په دې پوره اړه لریسي آی دي راتوم کې ګامونه څې دي او د خپل پالیسي کوم لور ته بيایي no. ولې تر کومه حدا پوره سي دي افغانستان د بهرنیو چارو وزارت کوم ستراتيجي په کار اچولې ده کوم پالیسی په پا مخ بيایي هغه داده دا. زموږ د ټول سیمې د سیمې له هوادو د نړیوالو هوادو خصوصا د گاونډیو هوادو بیا خاصتا په پاکستان سره نوخه تاسو ښارې کې غواړی خو دوی چې نه غواړي د دوی تګلار خوغه د معلومه شوله تاسو ټول شکایت ریکوي واقعتا هم دا چې نړیوال غک په کې ملګری ملتونه د بشري حقوقو ډلې ټول ورتوي چې دا کار م کوي دا ستونزه د افغانانو تې م جوړوي اغه د چا خبره او بد... او نه اوري او تاسو هم نه اوري نو اده غوي کړنلار خداي بدلش و تاسو پوړاندي تاسو کړنلار بدليږي او کومه غسیب وایي نه مونږه احترام ورتلرو او مونږه ورونه دي او مونږه دوستي واده ګور تر کومه هدف پولیس د اړیکو خبره ده مې خرابول او د وګو خړېدل نه غواړم مګ جنجال نه غواړم موږ افغانستان پنځصد لکه فالسي پور کې سوي ده غواړم چې د افغانستان راپورته سي د سیمه په ساته د اقتصادي مرکز سي د اتصال مرکز سي د ترانزيت مرکز سي دلته امني دلته مولا سوکاله زون ولري او د هغه وخت کې چې د سلوټو لګونډیان سره مخې اړېکي خو موږ په دې یقینو سي د پاکستان وللس د پاکستان علما د پاکستان سياسي مشران بغو هم هم دا فکر لري دا کڅ په دیمابنسکی دینو چارواکو دا سپری کړ راغلی او مې سې په مرود زمان سره به اصلاح سي او کنسي اصلاح راغ په تی پور اړه لري موږ په الحالام د غرب پالیسې د بیا کله مشکل سره مخ کیګو نو د اسلامي اصول او پرانا کی د خپل ملي منافی او پرانا کی د خپل عتابی نو د هدایت پرانا کی به تسمنول کی او کچیر ته امداس ستاسو وطنوال زورول کیګلته 83 نیول کیګي د 15000 کلدارو نه زیات کلدار نو ور سره پرخول کیګي او د سچي تاسو شکایت کوي او دنیا ویني امداس به تاسو ورتナスوي او پاکستان د لا کار کوي نو نس خو نه یو د نړیوالو سره په مجالس سر روان دي د پاکستان سره هم رابطي کوي ټول حقلار په کار اچووسی د موږ د ولس حقوق د حقوقي لاسورسۍ او څو کې ځنیوانه کوي او تر اوسه نتیجه نه ورکړي bale تر اوسه ختغه کوششونه دی، څه سوي دي دی، او دیتو ويل سوي دي ریښتیا په ډیرو برخو کې نتیجه نه ورکړي او دغه څوکم کړي دي چې هغه خپل ولسی حیوانات رازيدي او په ځان ځان کې دوه باندې اخته وي او په خدماتو باندې اخته وي او له نړیوالو سره هم په دې مجلسو اخته وي چې څنګه د موږ د ولس حقوق ځای نسی